बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम अलैकुम कदर मुंदे कतुर गुजार जमरत मुनरे द प्रोग्राम पशगो के लालून सरा ये जलबिया स्टाफ मुदरना खिदमत के हाजिर यमा ओ द मिनी ऑफ खलुस पर जों दे रंदे कम कदर मुंदे कतुर को मंग रवानी रसूल खमेदा या शेख मोहम्मद बिन जैद रोड दे रसूल खमेद जो रसूल हमा के जमंग तननी प्रोग्राम पशगो के लालूना द हागे द पारा जकम न जमंग मेलमा दे तारिक उस्मान वदान से आगा फाले ब मंजू दागोई सरब दागोई पकोर के खबर है तरीको दागोई द कोर न बियार आज इंशाल्लाह दागोई पर फैक्ट्री की दागोई द कारकुनारो सरा नो कदरमंद कतुन को जमंग द खैबर में रिलीज कोशिश दाई छे द हपट लालू न जिदी दारा बरसी रखू दारा कारकू द खैबर में रिलीज कोशिश बांधे पुल कतुन को द हो चेरा द दी पुख्तनो कम कम कारोबारो न दी संग दे तरक्या निकड़ी दी दई द खैबर पुख्तनखा द कम इलाके सरा ताल्लुक साधी द कम कली सरा ताल्लुक साधी ताली विचार तकड़े दे और संग दा स्टेप बाय स्टेप दा तरक्की चिदा कामयाबी दई द सुमर मेहनत नबात हासिल कड़े दा और कदर मद कतन को जुबा द रसूल खमेता और इंशाल्लाह द जननननी प्रोग्राम बहुमता सुमालमात अखले जमंग मेलमा दे तारिक उस्मान वदान और रसूल खमा के दागुस रो मुलाकात को राजे जमा सरा जर्दे फंदवरी परमणि आगाज नंदरा सुखने अरब इमारात खैस्ता स्टेट चत खैस्ता खलक पूछेगी रसूल खमा और रसूल खमा के हम संग पनूर स्टेटों के जमों पुख्तान रूना मिश्ता हम दग शान रसूल खमा के हम डेर पाकिस्तानियान और डेर पुख्ताना अकबल मेहनत मजदूरी कई कदरमंद कतन को संग पता चे दे प्रोग्राम के हगा पुख्ताना हगा पट लालूना मंगरा बर से रखो कम ची दलता डेर वक्त मिश्ता अकबल मेहनत मजदूरी कई और खैबर पख्तूनख्वा सरा ताल्लुक साथी जमु कोशिश दाई चे दगा कामयाब खलक चे दे दा कारोबारी खलक दागो सरा मुलाकात को दागो द कामयाब द सफर चे दे पदिबा ने खबर आते रुको और जमंग नव रातलुन को जिकम जमरून दी कम पुख्ताना दी अगर द रोजगारों द पर राजी अगो तम मालूम लाड़ी तो दे सरा सरा ददे चिकम कारोबारी ददे कम प्रोडक्ट दे दीम दुनिया तक पता वाले की चेरा दा संग दे कम कम मलकुन ददे प्रोडक्ट जी नो द टोले खबर है इंशाल्लाह पननी प्रोग्राम पशगो के लालूनों के और संगता उसका पता रचे मंग बाहर चारी सेव टूनता उसका उसका मेलमा पता ओला के दला खदर मुंडो के तुमको तारिक उस्मान वदान से अपने जमंग दना नेख परवने मेलमा दे
تاسو پروگرام کې هر کله ومه ډېر خیر رااله ډېر شکریا ټیک ټاک نو کور خو موږ تاسو کور تراغلی خو په پروگرام کې تاسو خار کله نو دغه چې تاسو ځای تراغلی نو خیر تاسو شکر دې ټیک ټاک روزګار الحمدلله خر روان الحمدلله ډېر ډېر الله احسان دې خاص ډېر شکر دې یو خو دې ځای ته چې موږ رالو نو ډېر خیستا او د سکون ایریا دا کنه ډېر د سکون راځو هم ټول ډېر خیستا ځای دې او د نورو سټیټونو نه د دې موسم هم لږ خی کنه تاسو ته دغه فائدم حاصل ده او مطلب چې ډېر د سکون یو کولی ځای دې مطلب دا چې کله سړی مهنت مزدور کې ما هم کور ته راځي بیا د سکون علاقه او د سکون ځای پکاري ډېر ښه دی ښه طارق عثمان صاحب دا راته وایي چې دو رحمت په خیبر پختونخوا سره تعلق ساتي حکم ضلع او کم کلی چې زموږ د کتونکو ته پته ولګي بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې زمرد صاحب زما تعارف وکړو زما نوم طارق عثمان ودان دی او زه د بخشالی کلی سره تعلق ساتم زما ضلع چې دی هغه مردان ده او زه ستاسو ډېر د خیبر مدګي چې دی ډېر زیاته شکریا دا کوم چې تاسو زموږ د غریب خانې ته رالی او موږ له مودای زه ته ځای راکړل یو طارق عثمان صاحب زه په دې خوشاله شوم چې لکه ډېر خلکو په خپل کور او دیرا کې خیبر مډلیس نه لیسټ کړي او دلته چې زرا له من ماشاءالله زما خیبر مډلیس چلیږي او بیا په دومره غټ سکرین باندې چلیږي چې زما زړه خوشاله شو چې یاره تاسو زما د چینل سره مینه لرئ او ګورئ یو کنه دا هم خوشاله خبره ده حدار ته وایي چې تاسو به بخښاله او مردان ضلع ده دای سره تاسو تعلق ساتئ نو راغلی کله یوې تکل راغلی زمرد صاحب زه په مې 1999 کې راغلی ما ها ها او زه هغه وخت راغلی شارجه ته ما ها او از سیلز مارکیټینګ کې راغلی ما زه ها ها او بیا هغه کې سو وخت لري دو هغه سره سره بیا چې دی ما چې دی او ما غا لاین کنټینیو ساتلو پروډکټس په چینس کې بل ها سٹاک ما د لوبریکنټس مې کړو ها دا هغه مارکیټینګ مې کولو بیا موږ چې دی هغه پرنټینګ انکس کې راغلو ها ها نو موږ هغه ټیم کې د ملیشیا نه چې دی هغه انکس امپورټ کولو موږ مارکیټینګ کولو بیا موږ دغه پوتنشل سکوپ وکړو بیا موږ دا ټیکنالوژي اکوایر کړه او خپل پروډکشن مو شروع کړو مختلف قسم لا موږ چې دی اول تاسو هغه کې جاب کاو مخکې ما جاب کاو بیا چې ایکسپیرینس ورشو بیا خپل بزنس شروع بیا موږ خپل بزنس شروع کړو ها ها نو بیا خپل بزنس ته رالو وای چې بیا موږ څه ټیکنالوژي واغستله ها کینیډا نه ها او بیا دا کې چې دی موږ مطلب چې مختلف قسمه انس جوړو سپیشلایزډ انس جوړو موږ ها ها چې هغه عام طور د پنس ای یا د پرنټر صحیح نه دا بلکې دا د پیکیجینګ لپاره پیکیجینګ انډستری لپاره چې دا صحیح ده په دې خبره کو خو زه ما چې لګا دا وخت کې خیبر مډلیس په دې شستا سوغه ملګری به تاسو ګوري چې سبا د سکول ملګری می د کالج ملګری به می او په پاکستان کې جاب کړی دی کنه ډایرکټ تل تر راغلی وي او دلته دا جی ګریډویشن نو پس ما پاکستان کې جاب کړی ها ها او ډیر مهنت او د سختو جابز مو کړی په نوو سلري په وګړو کې غونډه پکیج باندې ها ها او خدا د چي یو ډیډیکیشن وو یو مهنت وو یو اراده وا چې ځان به ان شاء الله سکسسفل کوو د یو وړو کې کلی سره متعلق او بیا چې د غدون کې سو وخت کې اسسټنس تور افسرم یو ټیکسټایل مل کې بیا د نه پس سرحد سملې کې مات عبد الله اکبر خان د خپل پاکو بخي هغه مات یو اپورتونټی راکړه او سپیکر سره ها بیا ځال ته کې سپروایزر مو دلې ها بیا د هغه سره مخ پر سره لوګون دی بزنس او د اسمالو غون دی خو گزاران کې د بیا چې دی مهنت مو کول او ډیر مزه نه واغ نو د بیټر فیوچر د پاره چې مونږ دا هغه زنه چې دی وګورو او 1999 کې تا بالکل خان بیا مطلب دا ټول لغه شو خو حالت کې واقعي شي زمو ملک ناغه قسمت حگانی به ناغه د سړي هغه څه کم قبل دا غه معزم سي نه ملوي دي بیا تاسو را له یوې تا بس دا خبر ته وای چې نور خبر تاسو کې را له شارجه کې او تاسو سازمن کارو کو بیا خپل دا شروع کړي دا کم تاسو چې وس پروډکټ دی نو لګ د دې په باره کې چیر دا څه قسمه شی دی او کوم مارکیټ کې دا تاسو ورکوئ کوم ملکونو ته لګی او آیا پاکستان ته تاسو دا پروډکټ زیو کنه
जी जमरूद से बिल्कुल दा स्पेशलाइज डिंग्स थी दा यो प्रोडक्ट में दे हाँ हाँ दा ऑलमोस्ट 15-20 प्रोडक्ट्स थी जमुन सरा हाँ और पाई के हर यो जुदा जुदा इंडस्ट्री था गमुंगा वर्क को हाँ। ज्यादातर पैकेजिंग की भी हाँ नो आई के सीधे दा से इंक्स थी लगे यूवी इंक्स की मुंगा यूवी फ्लेक्सो यूवी ऑफसेट यूवी सिल स्क्रीन यूवी ड्राई ऑफसेट नो दे दिया जुदा जुदा एप्लीकेशन भी जुदा जुदा मशीनान भी पागे मंदे दागे प्रिंटिंग की भी लेकिन मिसाल वजह तस्वदा से दर कम से यूवी फ्लेक्सो को पैकेजिंग के इस्तेमाल ही दा से कम फ्लेक्सिबल पैकेजिंग भी नो फ्लेक्सिबल पैकेजिंग के लगा द लेस दा साशे शू या चले द चिप्सो दा द सलांटी संग पाकिस्तान की भी दा दे दा साशे शू से कम फ्लेक्सिबल पैकेजिंग दे या बी ओ पी पी फिल्म दे या एलुमिनियम फॉयल ले पागे दे प्रिंटिंग की खुदा नवे टेक्नोलॉजी दा पाकिस्तान के उस दा पर तो खारियों के लक लाहौर कराचे के खुश करे दल तक के उमूमन दे रहा दा को ला दस दे रख पर दो खल को तेरे नॉलेज लग कम दे मतास मुतारिफ को पाकिस्तान के चाल तम मतलब दा जी मुंगा बिल्कुल दा बिल्कुल मुंगा पाकिस्तान के जमुई ऑफिस पे वदान प्राइवेट लिमिटेड अल तक की जमुई यो कंपनी दा लाहौर की और जो अकाउंट की जमुंगा ऑफिस के मुंगल तक की सेल को दीज है नमूंगा एक्सपोर्ट को और अल तक की कराची की लाहौर की इस्लामाबाद की जमुई कस्टमर्स भी हाँ तो मुंगर को सेम प्रोडक्ट जमुंगा यू ड्रा ऑफसेट थे अलग पाकिस्तान के द नेस्ले कप्स की कम दी द जमुंगा इंक न प्रिंट की द योगर्ट वाला दासी से भी और सरा और सरा नोर लग प्राइम शू या हलीब शू दागी रहता या नोर तो या ये कप्स तो ड्रिंकिंग वाटर वाला जूस कप तो दा टोल से भी दा जमुंगा पाकिस्तान से दा जमुंगा इंक ने से दा प्रिंट की मतलब दा टोटल दा रास्ता से ब्रिजुन बेगा था वो शेर दा जमुंगा दा वाली करा पर ये प्रोडक्ट स्टार्स हो जा जी दा चे कम एंग ते मेन दा खुद दा गरे हां स्टार्स हो जा बोले दा से मुंग खलक ज्याद जका न के जने चे मुंगा दा सीन ना लग बाहर यू मुंगा लक उस नेस्ले तदा पता नहीं था जे वदान सोक थे चिकम का सागा दफारा पैकेजिंग जोड़ी अगर डबी जोड़ी अगर पैकेजिंग जोड़ी अगर मुंग पीजिंग ब्याह मुंग उस रिसेंटली और नवे इंक डेवलप करे थे दस मुंग डेर कोर बिजनेस के नंबर सब क्लोजर दफारा दफासा चिकम इंक इंक मुंग प्रिंटिंग का वर्क हो न दमुंग डब्ल्यू सी आई सी वी से दान नवे प्रोडक्ट थे और चिकम जैसे कोका कोला पेप्सी स्प्राइट फांटा दे द बोतल उदा डकनी चिकम भी दे द पास दा स्पेशलाइज थिंग्स चे दे आ प्रिंटिंग की नो दा दी वक्त द जर्मन यो कंपनी दा अगे जोड़ी हो दे मुंगे जोड़ो मसाला पदे बंदे लगा नॉर्म खबर को हो कदर मन लगा तुम को वक्त दे द ब्रेक जियो द मेला द मसरो से डेजर वापस रा दो ध्यान में लगे जी कदर मंद गए तुमको यो जो बिहार कले वे माता सुगोरे प्रोग्राम पर शुभ के लालूना और नन प प्रोग्राम के जो मुकम्मल मदे तारिक उस्मान बदान से त्यागा द बदान ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज चेयरमैन दे रागरी मां रासल खेमे था रासल हिमारे खास्ता जाए दे गुरुनाम डेर दल तदी यो डेर खास्ता जाए नो दे सा खबरें रवानी दी द दे द कारोबार हवाले सरा द दे द प्रोडक्ट हवाले सरा नो तारिक उस्मान से दारा तो सुबह च नूर स्तासो दा कम خام مال راوړی دا د کم ځای نه راوړی کنه ځکه دې کې دا د غدې چې سخه به تاسو د بار نه هم راوړی کنه نو یا کنه ټول دلته دا کې په دې راته لیک خبرو کوي جی زمرد صاحب زمون چې کوم پروډکټس نو هغه د پاره کوم رو مټیریل دی هغه ورلد وایډ ناراضي ډیفرنٹ ډیفرنٹ کنټریز نه ها ها لکه زمون ډیر چې هغه رو مټیریل دا چې هغه خو ویل اناونس کپنو نه دی لکه د یورپ نه دی ملٹی نیشنل کمپنیز بھی اگر منگتا کل آگا بیلجیم نہ پرووائڈ کی کل منگتا جاپان نہ پرووائڈ کی کل انڈونیشیا نہ پرووائڈ کی نو دغه زمون مطلب چې ډیفرنٹ دغه دی سپلایرز دی زنې دا چې هغه زمون لوکل دی دی ځکه زنې دی هغه فارس نه دی نو دا درې قسمه مطلب چې زمون ډیفرنٹ دغه دی سپلایرز دی سو یورپ نه سو د لوکل دلته کې سچ دی د فارس نه اوستاس پروڈکٹ زیات دی ملک یو ای کی استعمالی کی کنه باہر لګی چې کم تیار شي پروڈکٹ مدا تاسو مطلب دلته مدا کی بارم لګی کنه صدا جی زمونږ ایکسپورٹ زیات دی
لوکل چونکہ دا یو وڑو کی پاپولیشن دے دے ملک ہاں مطلب تا کہ لوکل زمون کنزمپشن چ دے رقم دی کم دی خو زیاد زمون ایکسپورٹ چ دے افریقا کی ہاں ہاں داسے چ دے نو دی کو سینٹرل ایشیا کی دے ہاں یورپ تم گا سبیر دیر زیاد خونه دے خلق ریپرزنٹیشن مشتا ہاں او مونگ چ دے او سی آفس کھلاو کی یو کے کی ہاں دا ودانی او برانچ پوسٹ مونگ یو کے کھلاو زمون پارٹنر وی نظر اسلام سے دا زما مرگری دے کلی من دے سب اور سب کی من دے ہاں ہاں نظر مرگری مزید انشاءاللہ ال تک زمون ریپرزنٹیشن کی تو یو کے کی ہاں ہاں اور پاکستان کی زمون کنزمپشن دے الحمدللہ خپل ملکی نو خپل ملکی او زمون ډیر خو پروڈکټس ځکه پاپولیشن زیات دی خپل مل خبره تاسو کړو مطلب دا دی ډیر داس استاد پشان بزنس منا دی چې دلته خپل بزنس ته دلته انویسټمنت کړی دی خو خیبر پختونخوا حواله سره الته داسې نه ګڼی چېر الته هم تاسو لږ انویسټمنټ وکړئ زموږ ملک کې غربت هم زیات دی بیروزګاری هم زیات ده خو که تاسو الته لږ انویسټمنټ وکړئ او الته هم پکې مطلب خلق پر روزګار شي نو خبرې داسې سوچ لرئ که نه جی بالکل زمون یو سیٹ اپ چې سن چې دا گروپ اف انڈسٹریز دی ہاں نو زمون یو انڈسٹری چې دا غا دا واٹر ڈرنکنگ واٹر انڈسٹری دا ہاں ہاں ایلم زمون یو برانڈ دی ایلم دا وبو دا اساس دا برانڈ نو ایلم سن چې زمون او اساس دا علاقې ترمن دا او تاسو زمون دا غنه دا اساس دا دا حضور د بنیر غر دی او نو د بنیر غر دی خو موږ فخر کوو ته پښتنو غر دی نو ټول خو ټول زمون دا او نو موږ چې ایلم نو مو پر کړی دی او کتا سو سوچ دې کنه ودان هم چې د پښتو یو ټکی دی زما کوشش دا یی چې کوم ځای دا سیمه یو کار کوو یا څه کوو نو چې هغه سنس لینک څه شناخت څه کنیکشن چې دی هغه زموږ د خپلې ژبې سره د مورنۍ ژبې سره وي نو ودان هم زموږ یو برانډ دی داسې چې دی علم هم زموږ برانډ دی او دا چې دی موږ د علم دا خبره به یاد ساتي دا د ځین نه کوي علم بارګه ته یو دا نوم ډېر ښه ځګه کړي علم غر کې پاس د اوبو چینی دی نو هغه چینی چې دی نو هغه کې قدرتي داسې شفا ده د غرونو خاصم د جړو بوټو د اوبو چی ډېر زیات خو وس خو ته روډو مو ته او آی کې به تقریبا درې څلور غنټې پیدل خلک لل چې لاړ شي پاس او هغه اوبه استعمال کی او اوس کی او غنا نو دا تاسو ډېر خنوم ځکه دا کړی دی چې علم مشهورم به خدا غزه اوبم ډېر زیات چې مشهور و ما خپل خبره کنټینیو کوي حاجی نو یو خدا و چې لکه اوبه زمونږ مردان هم ډېر زرخیز زمکه ده زمونږ اوبم ډېر خستا خپل خوږی وبدي جی او علم مونږ د پاره یو مناسب نوم دی د پاره ځکه چې په علم چې کوم چینی دی برا یا مطلب چې کوم شفا الله تعالی په اوبو کې چولې ده او کوم عزت خو په کور کړي دا غي لاکي ته دا اوبو ته نو هغه مونږ یو برانچ دی هغه مونږه رجسٹر کړی دی او مونږ دا غي پته ہے چې دی په مردان کې مونږ دا غي دا کو په کې جنکو نو کار شروع کړي کنه شروع دی شروع دی نو مارکیټ ته سپلای کی کنه مارکیټ ته سپلای کو زمونږه نو شهر سوابه ډیسټریکټ بنیر سوات او پشاور دا دی وخت زمونږ چې دا غوډي سږي چې شو هو دی ډیر خدام ډیر زبردست کار وکړ تاسو او زګه چې دې سره مطلب الته بس خلک هم روزګار شي تاسو دا لاکي او بل لا پروډکټ هم خله نو دا ډیر ښه دا کړی ها لکرا تا د دې خپل علاقې حواله سره مطلب ډیر بداس خلک چې هغه ته بعده دا بخشالي متعلق یا د تحصیل او ضلع خو ډیر مشهور ده چې دا ضلع ډیر مشهور خلق حکومت ته لوبغاړي او کوغوري کنه نو هغه زم زرخیزه خاوره خو د خیبر پښتونخوا ټوله ده خو بیا مردان ډیر ښه مطلب تاسو په آرمی کې ګوره ډیر غټ جرنیلان ورکړي سیاستدانان ورکړي دي لوبغاړي ورکړي لکه یونس خان او تکاس چې له مردان سره داسې نور دغه خو بیا ستاسو د علاقه چې دغه کې زمینداري هم ډېر ښه کېږي خلک ډېر ښه دی میلمستیا پکې ډېره ښه ده ځکه زه یو ځل تلم ډېر مخکې ډېر عزت خو هغه ډېر وخت وشو شل کاله پورې ډېر عزت د میلمنو هم ډېر عزت کوي نو ستاسو دغه علاقې سپیشلټي څه ده هلته زمینداري کم کېږي فصلونه کم یا سبزیانې یا نور څه داسې دغه چې سپیشلټي زمونږ دې ډېره خیرات ځمکه ده بخشالی کلی او دا د دې ډېر لوی حصین ده اوس تاسو بلکې چې بي سي کې دا لیدلې وي چې د صفر هنسد چې دی هغه کوم ځای نه موندل شوی هغه د بخشالی کلی نه برآمد شوی ده د کاؤنٹنگ چې کوم سسټم چې دی هغه پخوا دور کې کوم وو دا څوکه د وخت نه مخکې څلور زره شپږ زره کاله مخکې نو زما خو خیر دونه نالج نشته دې باره کې خو دا هغه هغه هنسد چې کوم ده نو هغه د دنداسي په پوستکي باندې باغ وخت لیک کېده او هغه به ریکارډ کېدل نو هغه د بخشالی نه چې دی هغه برآمد شوی ده
او دا چې په ریکارډ باندې راغلی دا بي بي سي په دې پروګرامونه کړي دي هغه زموږ کلي ته راغلي زموږ ډېر لوی ریچ هیستري ده زموږ سراؤنډینګ کې ډېر ښه کلي دي لکه سبر درشت الگ الگ کلی جی الگ الگ کلی دا تقریبا یو دغه دی یو بل سره لنک شوی دی خدا تقسیم شوی په دغه یو مقام خور باندې دی نو دا خور د دې ترمنځ تیر شوی دی نو بس دا گجرات نه هغه طرف ته دی بخشالی ته دې طرف ته دی د بخشالی ډېر خصوصیات په دې وجه یو خو زرخیزه ځمکه ده فصلونه ټول کوي تمباکو داسې چې دی نو غنی غنم جوار سبزی هر څه فصل کېږي هلته کې دا زمونږ ښه کیش کراپ دی بل د دې حصې چې کومه ده دې خوښه وه کړه ده مونږ سره یو طرف ته رانه ګجرات کوي بل طرف ته بیا زوبیر بس نور بلا کلي بیا ساول ډیر بیا یو طرف ته رانه مردان دی او دا یو جنکشن دی جی رستم دغاړې چې راځي نو د چارغولې سر روډ چارغولې روډ باندې جی دا راځي او جی تاسو چې بنی طرف نه راځي نو دام یو روډ دی چارغولې چارغولې نه بیا چې دی دا لنکي ګجرات ګجرات بیا مخکې بخشالی ته راځي نو په دې باندې بل زموږ یو پریس کلب دی کلي کې بخشالی پریس کلب نو زموږ ډېر ښه ملګري دي بهرمن صاحب او حنیف الله صاحب آئی مطالب ہم تو تاسو سره بیا خبره کوم خو هغه دا زما په نالج کې دایي طرف نه رااله لای چې مې په دې کلی باندې 46 کلی ها 46 کلی او باندې چې دی هغه په دې باندې ترانسپورټ ده دا یو جنکشن دی ها ها او چې کوم ځای نه په دا کلی را شروع کیږي نو دی په ټکراوي کې خامخا په بختالی باندې ها ها نو بختالی ډېر دی مطلب ډېر تاریخي اهمیت لري او اوس هم تک د هندوانو د وخت هغه در مثالونه دي هغه زوړ آبادي هغه ځای کې یو زمونږ خوا کې یو خوړ تیریږي نو هغې ته یو سورنګ چې دی هغه راویان وایي چې دا د چمډیری کلي نه تقریبا 3-4 کیلومیتر نه یو سورنګ راغلی دی څوک وایي دا د پنډیرو کلي نه یو سورنګ راغلی هغه سورنګ هغه چې کوم غار دی سورنګ دی نو د هغې اثرات اوس هم شته دی په ډیرو کې نو زنانا به د هغه ځای نه په پرده کې دی چې راتلې او دې ځای نه به منګي د ګودر نه د اوبو نه ډکول او خپلو کلو ته خپلو کورونو ته به دې ځای نه اوبه وړلې ډېر ښه خبرې ده وکړلې مونږ ته د کلی رعایت کو که نه کلی چې سړي ته رعایت شي نو بیا سړي ته جړا وځي دا نه مخکې به مونږ بریک واخلو قدرمن د کتونکو طارق عثمان ودانې چې سره ډېرې ښې خبرې روانې دي خو وخت دی د بریک یو د میله زو د مترو څخه ډېر ځل واپس راځو بیا ملایږي قدرمن د کتونکو یو ځل بیا هر کله ما تاسو غوړې پروګرام په څو کې لالو نه راغلی ما راځو سمې تا او نن زموږ مېلمه ده طارق عثمان ودان صاحب چې هغه د ودان ګروپ آف انډستری چیرمن دی خبرې روانې دي ډېرې ښې او د دوی د کلي او په دغه علاقه کې هم موږ وګرځېدلو تاسو به هم په سوچ کې او فکر کې تللي دغه علاقه به هم کتلې لږ راته دا ووایه چې ستاسو راس الهمه کې کوم ده ستاسو فیکټري ده او پروډکټ دلته ستاسو تیاریږي مونږ او ډېرو ملکونو ته دا سمدا کوي او دا یو کې کې تاسو خبرو کې چېرته مونږ آفس کړو نو هغه دا سیم پروډکټ تاسو هلته به دا به هم جوړوئ که نه هغه څه بل نه جی هلته به مونږ فی الحال جوړو خو نه خو یو آفس کولاو نو مونږ خپل ډسټریبیوشن لپاره نو مونږ به هغه یو آفس وي د هغه ځای او مونږ به د دې ځای نه پروډکټ د هغه ایکسپورټ کوو یو کې ته او هلته کې چې دی د هغه ځای چې کوم کنټریز سراؤنډنګ کنټریز یا یو کې کې مونږ به د هغې مارکیټنګ کوو کم نوے خاص یو یونیک دی یا نو ستاسو وای سر دا مونږ په دې کې شامل کړو او هغه لږ څه لږ څه داسې څه دی پروډکټ او پروجیکټ خو ډېر زیات دي خو مونږ سټپ بای سټپ دي خپل کوالټي او خپل ګوډ نیم چې دی دا هغې خیال ساتو لومړی مونږ خپل ریسرچ او ډیولپمنټ کوو دې کې زیات کنټریبیوشن زما د آر این ډی ریسرچ اینڈ ډیولپمنټ ډایرکټر چې دی خالد عثمان ودان زما کسر رور دی دا هغه ډېر لوی کنټریبیوشن دی نو هغه دا ډیولپمنټ کوي او هغه بیا مونږ چې دی هغه مارکیټ کوو لکه اوس ریسنټلی مونږ چې دی د کارپینټ
برانډ شروع کړل نو د یونیکوډ په نوم باندې مونږ یو برانډ دی هغه رجسٹر کړی دی او دا مونږ دلته لوکل هم کوو دا بنگلادیش ته هم ځي دا چې د افغانستان ته هم ځي اوس مونږ پاکستان اوپن کوو مارکیټ د دې نو انشاءالله چې هلته به هم ښه وي لوکلي هم دلته چې مونږ چې دی دا خرڅوو او دوه درې برانډ دي زمونږ ډسټریبیوشن لپاره مونږ هغه چې دی هغوی ته ورکړي دي نو دا ښه پروډکټ تاسو لاهور هم ذکر کړو نو لاهور کې هم تاسو مطلب دا سیم پروډکټ تاسو تیاروئ که ډسټریبیوشن تاسو څه کوئ زمرد سے منگل تک پروڈکشن کو نہ کہ منگل تک دی وقت کی منگا چی آغا دا پاکستان کے منگا امپورٹ کو دا پروڈکٹ اور بھی آلتا مارکیٹ کو زمنگا آغا دے آفس کے دے پائے کہ زماں بچے کے دے جواد عثمانی آغا کے دے آلتا کی ناسی لاہور کی ایو پا آغا مکینیکل انجینئرنگ کی فائنل ایئر کی دے اور بھی آغا کے دے اور سرور سر دا آفس میں گوری بیا زماں ٹیم دے آلتا کی علی عمران آغا لوکل دے پنجاب کی دا لاہور دے نو ډېر انټیلیجنٹ کچ دی او هغه زما د سیلز ډایرکټر دی بیا داسې ما سره عتیق الرحمان دی مردان کې هغه زما چې دی سیلز دغه دی ایگزیکټیو دی داسې مونږ سره یو دوه کسان نور دي امان خان دی او دا کسان مونږ سره چې دی نو هلته کې زمونږ ټیم ممبر دي او دی مارکیټنګ کوي هلته کې هغه آفس ګوري او ټایم ټو ټایم چې څنګه دلته کې ایگزیبیشن راځي نو داسې مونږ چې دی تھری پی او ایگزیبیشن راځي کراچی کې هغه د پلاسٹک او د پرنٹ او پیکیجنگ لپاره دی مایک مونږ یې ساتلو او پاکستان یو ډېر لوی مارکیټ دی مونږ لپاره ځکه چې پاپولیشن یې هیوج دی او کنزمپشن هلته کې بہ نسبت دی یو ای هغه دی زمونږ چې دی کنزمپشن هلته حکومت مرسته کوي د دې کاروباریانو سره د بزنسمنانو سره چې یا سب فیسلٹیز ورکی سے مشکلات ہمیں چلے نا مشکلات کو سدے کو بیام الحمدللہ خپل ملک کے منگا کا مشکلات دیر داسی سے سر پہ نظر کو ہم وہ جدے خپل وطن دے خپل از مکہ مان لے منگا جدے سکار کو اس بخشالی کے منگا خپل جدے دا سوچی کے منگا زان لا پدے مردان کی یو انڈسٹری کی دے آغازے کے پروڈکشن شروع کو آئے دا پارا منگا زی اغسط دے اس کے دے آغا منگا باغے باؤنڈری وال اور بیا داغے بلڈنگ اسٹرکچر کے لیے ہمیں جوڑوں بیا ہوں گا سیٹ اپ یو پاکستان کے پروڈکشن کو آگے بدل دینا ہی سیٹ اپ ان شاء اللہ اور خپل خپل علاقہ خپل اس مکہ دا خپل دے او خپل کنٹرول کی بھی ان شاء اللہ نو آگے من لا پروڈکشن بکو دا ودان یو باغ ہوں گا فیسیلیٹی پر الٹ کی جوڑے اور زمون فیوچر لائن ہم دا وے چے واز صرف ان سر من ریلیٹڈ نہیں ہاں اس وقت سر مونگا واٹر شو رو کلو کارپینٹس میں شو رو کلو الحمد للہ زما تو مجھے بچی دی الکان شپک بچی نہیں دی یو میں آخری لور دا اور دا الکان مشران دی نو یو بچی ماں سر دل تکی ہوئی امارات کی ناغا لک آفٹر کی جو دی بزنس حماد عثمانی جواد عثمانی چې دی هغه انجینئرنگ کوي او ورسره لاہور آفس ګوري عدنان عثمانی چې دی نو هغه بی ڈی ایس کوي هغه ان شاء الله ویری سون نیکسٹ ایئر به هغه چې دی ڈینٹل سرجن شي کې خیر او داسې ورپسې بل یو بچی مې دی سلمان عثمانی هغه مردانی یونیورسٹی کې سبق وایي او هغه ټوریزم سٹڈی کوي نو مونږ غواړو چې مونږ ټوریزم ته لاړ شو یو بچی هغه لائن ته اون دغه بچی مونږ دی انکس کې نه راولو مونږ وایو چې د دې ځان له یو بزنس یو خبر کے دور سر روان دے سے اعلیٰ تعلیم یافتہ خلق جی اب مخبان جی متاثر چیزا لور چیزا دا ټولو کشر دا دجی ټولو نو دا ټولو زیات خوګا غم ډیر زیات ګرانه دا ودان عثماني دا غي نوم دی ها ها او دا غي نه یو مشرور دی قواد عثماني هغه د لیډر سکول یو ښه سکول سیستم دی لیډر کې هغه سبق وي او قواد عثماني په لیډر سکول کې زموږ ویډیو دی نوم لیډر سکول ته ځي ها مردان کې یو کنسټیټیوشن دی ها او دا ودان عثماني چې دا غلا وړه دا سلور پنځو کالو دا بدقسمت لور پیدا شم دای خفای او کله چې مور پلا کلا زوی پشی کنا په دای وخت کې دا لور چې دا کدا په سلورم کلی کې وادای کنا ځان را رسید پلا خدمت ته نو ډیر خوش شه دا د الله دې لو احسان دې تاسو ته خدای پاک نور درکړي الحمدلله نو ډیر خدای دې نو ډیر خم ملاقات تاسو شو ډیر خګف شو په لګیدا او نو زه مچ اوس په ان شاء الله لاړ شو بریک په واخلو دا غنه باب د استاد فکر ته لاړ شو ان شاء الله البته نو په ضرور ان شاء الله قدرمند غتن کو
طارق عثمان ودان صاحب سره خبره ترې وشولې او ډېر په تفصیل سره یو دماغلو د مینه بعد به تاسو سره ملاقات کوو د دې په فیکټری کې انشاء الله. درمندگتن کو دا بریک نہ بعد یو زلبیاتا استا ہر کلے وے ما من طارق عثمان ودان سے دکور کے ناشتہ کلا او روان شلو اوست دے فیکٹری دا نو لگ برات دی پدی لارم دام خبرو کی چی دا ایریا ڈیرا خاستا ایریا دا دے بارانوں سر شین کیم زیات شو او بیا دا دے چکم فیکٹری دا اغا برات تا سو نمو ائے چی دا فیکٹری تا سو دا کم انڈسٹریل ایریا دا رسول خیمے دا او دا ایریا ډیر خاصه د خوا سمندر دی او د خوا د رمل کوز دا گرین میم زما خلک دی بارانونو په وجه راوچا تاسو نه یاو دا بارانونو وجه دا مخکې ودا به صرف خلی وي او څو په کې ډیر زیات شي دی ها او ډیر علاقې سره ماحول هم ډیر خراب شو او موسم او ورته ورته د دې دا لوک هم ډیر زیات مقدار دی ها ډیر زیات دا کم تاسو پر کې دا نو دا دراصل هم انډستریل ایریا دا کاستا ازیدا د راتل خیمه جزیره الحمرا ایریا دا جزیره الحمرا او جزیره الحمرا کې دا انډستریل سپیکټ زمونږ ها د راتل خیمه او پای کې زمونږ د دې بیا فکسي دا دا ایریا چې اوس کوم ځای کې مونږ پاتې یو ها نو دې ته مرجان آیلند وای مرجان آیلند او دا د دې ځای ډېر فیمس دی او دیم سمندر کې هغه کنسټرکشن کړی سم چې زموږ راز په سمندر کې دا وخت دا سمندر او دا آیلند دی او دا کتن کو تازه کټ ډیر خاصه ځای دی تاسو مرجان آیلند مرجان آیلند مرجان آیلند ها او د دیم ډیر زیات سہولیات بزنس منان ته شروع کړل اصلي می ګورنمنت او ډیر خلک اوس راځي انویسټمنت لپاره دی ایریا ته جی بالکل راسل خیمه چې کوم شیخ سعود صاحب دی د دې رولر ما غي ډیر زیات کنسنټریټ پی په دې لغه باندې چې فیسیلیټیز ورکې مونږ ډیر زیات خوشاله یو دا غي دا نگرانې د تل کې مونږ کار کوو ډیر او ما ډیر زیات سہولتونه مونږ ته دي چې حاصل دي هغه سہولتونه مونږ په نورو سیټونو کې دونه نه یې سونه چې مونږ کم دلته او ډیر زیات سہولیات ورکې بل طارق عثمان صاحب ما دا وکتل چې مخکې به په 31 دسمبر ټول خلک برج خلیفہ طرف ته تلل او دې ځل دا دوه کالا راسل هیمه ته دا تاسو مرجان ایرلین وای عادل تک دا فایر ورکس چې وو هغه ډیر زیات زراغلی مسره د فیملی نو زما خل سره ورلد ریکارډ هم قائم کړو په دویم ځلو او ډیر زیات خلک دلته راغلی وو جی بالکل دې چې کوم د دې ګورنمنت ته ډیر زیات په دې سیز باندې بهر کوي امفیسایز کی چې هغه بزنس روڑی ٹورسٹ چې دی هغه اٹریکټ کی نو دا هغه د پر دې چې دی دا دوه کالا بلکې درې کالا کنسیکټیو چې دی دی ورلد ریکارډ د ګینس بک جوړ کړو د فایر ورکس او د لانګ لانګر ټایم او د کوانټیټی له ها سره هم ایگزیکٹ نمبرز ما ته یاد نه دی خو دا ورلد ریکارډ جوړ شو ورلد ریکارډ جوړ جی او بل دی چې دی ټورسٹ لپاره ډیر زیات هغه انسینټیو ور کوي فیسیلیټیټ کوي نو علاقہ ډیر ځات دی چې سکړې دا ډیر خاص دا بعد دا اوس دا ګوره تاسو دا د سمره خاصه سړکونه جوړ کړې دي دا کجور دا باندې لګولې دي او صفا ستر یو خاص سمندر دی دا مرجان آیزلند چې دی
ډیر خسته ده دی رائټ سایډ ته دا پکې دا ریزورټس جوړ دي کنه هوټل پیرامیډز ټایپ کې دی دا بلډینګونه جوړ کړی پرنټ پرنټ ټک کړی دی ډیر مزه ده دا دې چکر پکې مو ولګې دا او مطلب دا دی چې زمون کتن کو تا دا رسول حمید د دې نوی مرجان آیرلند چې دی د دې وطن معلومات وشو دا هغه وکتل کراځي فیملی راولی بچی راولی دلتا دا وکتل نو قدر مده کتن کو سره باندې موږ د طارق عثمان ودان سب دی فیکٹری طرف تا او الته ان شاء الله فیکٹری کې بستا سره نور خبره تر کوم د دې فیکٹری باندې تاسو خو الته چې د دې کملګری کارکنان دی هغه د دوستانو سره ملاقات وکړو پپسی وایټ ته دی وخت کې وایټ کلر شری پپسی وایټ زموږ روان دی دا کلوزر د پاتا چې کمپرینټینګ کې پپسی کیپ کې کمی داګه د پاتا وایټ کلر وی نو یو اگر وایټ ته یو شری زموږه ریډ کلر روان دی د دې موږ مکسینګ هغه په مکسر باندې کو بیا موږ ګرایندینګ په دې باندې وکړو بیا کی کمپرینټ دی هغه کلر دا اوج دا تیار دی د ډیفرنٹ سټیجز دی د پاتا ټونی نو اوس دا تقریباً فائنل سٹیجز کے دے اور دینا پس بتا دیا کین کی گی جدید کیو سی کی گی بیا بتا کین کی گی اور آگے نپس ہو گیا سیدھے پروڈکٹ کسٹمر تم گا سیدھے آگا خالی سے میں چلے گا تاسم زکر دادی کم دا ٹیکنیکل چیزوں نے دیا زیادہ معلومات تاس تھی کار کو ماشاء اللہ روان دیر زبردست لگ پتی رہا تھا تاس معلومات داغ ہے جرا ڈفرنٹ رینج دی پروڈکٹ موسٹلی ڈومبی سیز دے کے فائننس گرو دا انچ دے کیونکہ دا انچ دا ڈیر فائن میسج بانے پرنٹ کی گی اور رولز رائس مشینان لی اگر کاغذ معمولی ڈیمیج کی داغه د وجهه سره پرابلم جوړیږي د دې چې چې دا ډېر پراپر ده او د دې چې کوم ګډ پرسن خاص پر ګورو چې هغه ګرایندینګ ډېر مزاري فینیشینګ یې مزاري او داغه نه پس بیا لیپ ټیسټ یې باندې کوم بیا داغه ایډیشن ګورو داغه بیا ټورینګ ګورو مشین باندې لکه ان کیور چې ځای شي او بیا ګلاس پراپرټی دا لازم دا کو چاته هوی پاس زمون یو سټنډرډ فارمولیشن نه پای کې پیرامیډل دي هغه به خامخا هغه ان چې یو میټینګ هغه نه پس هغه چې موږ اپرو کو بیا هغه کسٹمر ته دی ولکه هغه کلر زمون ګورو شیډ دا غي ټونینګ ګورو او اوپیسټی
لکه دا ټول پرمیټر موږ خام دا ډېر خدي مطلب چې خپل کوالټي چې هغه مینټین کړو هغه کوالټي موږ بیس ټو بیس هغه کنسیسټنت ساتو دا موږ سره لیب کې ریټین سمپل وی هغه تاسو سره دا کو زموږ سره زموږ فرض کې یو مټیریل چې هغه لاړو آیوري کوسټ یا ویسټ افریقا کې هر ځای یا ساوث افریقا کې هغه داسې یو ځای ته ورسېله کاته ګینټې صرف فلایټ دی او چې کله سیلنګ کینو هغه دوه نیمو میاشتو نه زیات ټایم لګي که دوه نیمې میاشتې پس یو مټیریل یو کلر زموږ هلته ورسي او هغه هلته کې هغې کې څه پرابلم هغه نوټ کوي نو هغه به مونږ ته صرف دونه ټیلیفونو کې اطلاع به راکړي چې ستاسو په دې بیس نمبر کې مونږ ته دا پرابلم دی یا د هغې مونږ ریټین ساپن دلته مونږ ځان سره ایښي وي ویټنګ سامپل هم وي د هغې هغه پراپر ریکارډ هم وي د هغې هغه ډراډاؤنز هم وي بیا خالص چې دی په دغه سیز باندې ډېر پوهېږي نو دوی بیا هغه بیچ کارډ روباسي په هغه بیچ کارډ کې د هغه پوره شجره لیکلې شوي د هغه پوره هیسټري وي چې دا څنګه کم ځای نه شروع شوی وو چا چا په دې کې کار کړی دی کم یو کار کړی دی هغه سائن کړی دی ټایم لیکلی شوی دی بیا هغه مونږ هغه کس ٹریس آؤٹ کولی شو چې نه چې کم ځای کې څه مسټیک شوی ان کیس کې شوی کړي نو مونږ چې خپل بیچ کارډ وګورو مونږ هغه ریټین سامپل راوالو او هغه ډراډاؤن وکړو مونږ ته دا په اطمینان وشي چې نه دی کې څه پرابلم نشته بیا مونږ کسٹمر ته سجیشنز ورکوو چې ته داسې داسې وکړه کیدی شي ستا دا پرابلم وي او هغې سره سالو شي او کې ان کیس ہیومن ہر ځای کې داسې ایرر راتلی شي که داسې وي نو د هغې ریکٹیفیکیشن د هغې حل مونږ چې دی هغه بیا خالد او د کیو سی ٹیم چې دی هغه بیا ایزیلی رسېږي پراپر کیو سی کیو داری او سیز موږ سره فارمولیشنز دي او هغه فارمولیشنز حساب سره چې دی موږ دا اوس زمونږ یو فارمولیشن دی دا اوس موږ یې شو کړی دی دې کې بدی دا دومره را مټیریل چې دی دا په دې کې بزی او دا هغه پراپر سټپس دی لکه درې را مټیریل به فرست دی مکس کی بیا دا هغه نه پس دا هغه ډسپرشن کیږي بیا به هغه لټ ڈاؤن شي لټ ڈاؤن دی چې هغه کنسنټریټ دی او هغه بیا موږ لټ ڈاؤن کوو په هغه کې بیا اډیټیوز ورچو نو دا هغه نه پس بیا دا لاندې موږ په دې کې ټیسټ لیکلی دی په دې کې مایکرون دی ویسکوسټی ډینسټی کلر پرنټیبلټی دا ګلاس دی لکه دا ټول ټیسټ چې دی هغه موږ په لیب کې بیا کوو او ډیفرنٹ انک چې دی هغه ډیفرنٹ پرنټیبلټی مشینان دی موږ سره آف سیټ دی یو وی سیل سکرین دی موږ سره په کې کلوزر لپاره انک شته دی فلیکس شته دی په کې لکه دا هغه جدا جدا ټیسټ دی هغه موږ دلته پرفارم کوو او دا هغه سټینډرډ پیرامیټرز دی هغه موږ چیک کوو سټینډرډ ها چې هغه اوکې شي نه ال هغه پکی کني چې سر ایڈجسٹمنٹ بیا غمو کو بار چې دې نه اوکې شي نه پیکینګ نه کی مشین باندې و پروتي خو به پکی کی نه چې کیو سی اپروول ورک نه پس پاوه هغه نه بالکل او دا ایکویپمنٹ سی وس پدې کوم خپل ټیسټس کو ټول ډیفرنٹ ټیسټونه دی پدې باندې موږ کو دیم په ودان انډستری کې دلته کار کوي سیلز کې کار کوي نو مطلب دا چې تاسو څه قسم مطلب کسٹمر ڈیل کوي یا مال لګي کسه دا کوي تاسو السلام علیکم زمرد بھائی زه خو د دې کمپنی سیلز ریپرزنټیټیو ما او جی بالکل زه د دې کسٹمر سره ڈیل کوم اجمان شارجا دوبی ابو ظبی ټول سټیټونه چې دین مونږ از ڈیل کوم کسٹمر ته دا زما میسج دی چې الحمد للہ زموږ پروڈکٹ ډیر ښه دی او تقریبا 90-95% زموږ مارکیټ دی دلته کې او 100% مونږ کوشش کوو چې مونږ خپل مارکیټ وچلو ډیره مننه ډیره مننه تاسو هم لږ د سیلز باره کې خبر وکړئ تاسو هم څه زموږ کتونکو ته خپل نوم وښایئ مایون دی وزل دا ایز اے سیلز جاب کوم سیلز ریپرزنٹیٹیو او تقریبا دلته مش پکا لو شو
او زمون دل تھا کافی غٹ کسٹمر دیو فار ایگزامپل پمپ پلاسٹک ار او ایس پلاسٹک البیادر انٹرنیشنل دا ٹول زمون ہارڈ کسٹمر دی دلتا نو دی زمون نڈیر خوشحال دی او زمون دا انک خی انک دی ڈیر کوالٹی لے ہسر اڈی خی انک دی او مون بک ان شاء اللہ دی محنت کو او ان شاء اللہ زمون کمپنی ما ڈیر برزے تزی جی بالکل ضرور گورو بالکل جی گورو جی جی شملہ تھا مسافر دلتا وہی تلک دے خوشا جدا زدا وخم چدے علم واٹر چدی کنا او دا علم غر زمنگ دے نو مطلب دار چتا سو صرف در دما کونا سا صرف در اتو ہے چی پدی کی زمنگ سے صد بنیرو جوڑی کی کنا دا علم دا نوم زمنگ دے 20% تاسو تے دے لگا درزی ریوی نو راضی کر بالکل جی زکہ جدا استا سو دا ایریا مطلب دا کول ہے جدا دا غر زمنگ دے دا ونا دے کی خو جتا سو 50% پارٹنرشپ پکار دی دا رات ہوا نوم سے استا سو زما جمیل شان دی جی بخشالی اسیدن کی طارق عثمان لازما کزن کی او دا غتا سو دا کم دا علم واٹر سی کنا جی جی ادل خبر کون ہے او جی دا خو بخشالی کی دے طارق عثمان صاحب یو کلاس فیلور ہے یو ډیر خ دوست دی امجد علی صاحب آغا چلے یل تک شریک باندھا کڑی دا دی سرا بشریک باندھ دے ډیر خ واٹر دی خپل یوز کڑی دی کڑی ته پچوټه تی دی ها ها منتظر تر اغست او انا صحت ته پر ډیر زبردست واٹر دی جی دا بشریک صاحب خبر مډلسٹ ریجن هغوره کنا مین والو پلارے باندھے منگ سا سر خبر ہے تیرے اوکلے بیا پلارے چکم آگے خستہ ضائع منگ ددی ایریا چکم آگا اسپیشلٹی ہوا دے چکم خوبصورتی ہوا غم خبروں کا بیا منگ چکم ودان انڈسٹری داغی ترالو داغی کم دا پروسیس دے دے اینک دا کلر داغا ٹول تھا سو قتل اس ددی سرم ددی آفس کے کہنا سل طارق عثمان ودان سے بنگ تلگا خبروں کی چدے کم دل تاکہ اسٹاف تھے دے حوالے سرا بیا ستا سو دا دوست بم لگا پختن کو ولک د دې پیجنګلو کې جزد د دینم لگا معلومات وکم خزي زمرد سے زمون دا یو محدود غون سٹاف کې ډېر افیشنٹ او ډېر ایکټیو دی ها ها او مون سر پر سٹاف کې چې نو ټیم ممبران دي سیلز کې مارکیټینګ کې او همایون دے مون سر کې وحید دے وحید خان او همایون خان هغه زمون چې دی لوکل دي چې کې ریپرزنٹیشن کوي او مارکیټینګ کوي او فائزہ علی زمون چې دی مارکیټینګ مینیجر دا پر پاکستان او پاکستان کې دي چې دی منتخب کلائنٹ سے دی غرا کړی دي او اوس زمونږه فیوچر د دې سره چې دی د دې اپائنټمنټ شوی دی زمونږه د یو کے آفس لپاره نو ویری سون شی ویل بی جوائننګ اور یو کے آفس نو دا خو انټیلیجنس تا او زمونږ ته دې ټیم ممبر دا او زه غواړم چې دې ته تاسو خپل سو زه هم تلک تاسو دا مایک ورکه فایزن موږ دا تاسو کو چې پاکستان کې لکھ مائک ورتا اور کہ جی فیض علی تا سمنگ تدا ہوا ہے جی پاکستان کے لکھ مارکیٹ میں خاص ٹول گران کار دے یا دا پروڈکٹ ال تک یا ہو تک ایکسپلین کول زم خلق ہوتا چر دا دین لگ مشکلات کی کنا سنگا او جی اصل کے دی فیل کے زیاد توفی من نش تا کنا لگ دای چی اگی سارا کمیونیکیشن لگ مشکل وی ہو او زم ٹیم چ کم نور دی اگیم شکر الحمدللہ زیاد کوپریشن کی من سارا چ من گزو اگی تم خپل کم پروڈکٹ سیدھا پروموٹ کو دغه کو نو دا سه ډیر زیات دغه کو نه راځي مشکلات لگا زمونږ چې کم نور کم امون ته چې کاږي تم کم پروڈکټ سره کو نو خا غي میجوکیټی دی دوم را دغه پکې نی هو لگ دای چې لگ کمیونیکیشن کې لگ مسئله یا لگ په اول دغه لگ مشکل وی او جی لگ دای چې لگ مارکیټینګ دی دغه کې لگ فیمیلز زیات دغه نشته کنه او بالکل او تاسو ایجوکیشن کې څه کړی دی ما اصل کې ایم فل مایکروبیولوژي کړی دا خیبر میڈیکل یونیورسٹی نے ایم فل مایکروبیولوژی کړی ماشاءالله ماشاءالله نو مارکیټینګ سایډ دا ستاسو شو کو چیرې دا مارکیټینګ دا او کو کنه اصل کې دا بی ایس لیول نو موږ انټرنشپ سودا ها سٹارټ شوی هوا او نو زم غلط یو بل لیب کوالټی کنټرول او ویکسین و ډیولپ کول دا هر څه نو ما وی سرم لکار کړو هوا او دا بی ایس لیول نه بعد کم دی نو ترجمه عثمان صاحب ته چې اعظم کا فیملی یو دا غم دی نو بیا دې سلام مال ته پاکستان کې زغه شروع کو مارکیټینګ دا رقم مې کول نو بس شو کوم وزدا و چې لگ خپل فیلډ نه لگ دغه دی خو بیا
کیمیکل وایز چې کم تاسو وګورئ لکه انک شو یا دغه شونو دا لږ خو د سره فائزر ډېره مننه تاسو خبرې کړلې دا موږ دپاره د فخر د ویاړ خبره ده چې زمونږ خویندې دومره تعلیم یافته دي او هغه ښه جواب باندې دي دا یو نور خلکو دپاره یو مثال دی آخر کې مختصر راته دا خیبر میډلیز زمونږ یو نوی چینل دی دا اوس تاسو ته پوره نړۍ کې خلک ګوري خیبر میډلیز په سکرین او دا موږ چلو د یو ای نه د دې ځای نه چلیږي او په ګرد نړۍ پښتانه ګوري نو زمونږ دې کوشش ته په کم نظر ګورو دا ډېر زیات خو دغه ستاسو د طرف کوشش دی هغه دی چې دلته چې کم خلک دي تاسو هغوی په ستاسو په پلیټفارم باندې هغې پاکستان کې یو ریکگنیشن ورته ملاویږي ځکه چې دلته زیات داسې خلک دي چې هغې خپل محنت او دغه کوي خو داسې پلیټفارم ورته نشته بالکل چې هغې ته او اسپیشلی کے پی کے دپاره دا یو ښه غټ دغه دی چې دلته یو ښه دغه دی او زمونږ چې کم دلته نور خلک دي هغې دومره محنت کوي دغه کې او تاسو هغه خوي چې لکه دې دلته داسې دغه کوي نو ډېره مننه چې ډېره مننه ستاسو خیر خبرو قدرمند کتونکو زمونږ سره یو ملګری چې هغه د طارق عثمان ودان دوست دی او کلاس فیلو ملګری نو د ده به لږ رای واخلو چې اسې زما څومره خیال دی د سکول او د کالج ملګرتیا چې دا یادوي همیشه یادوي که نه او کله چې میلاویږي نو مطلب دغه زاړه یادونه رامخته کیږي نو سب تاسو وای د طارق عثمان ودان د دې بزنس او ستاسو د مرګیتیا دوستۍ حواله سره مارکیټینګ دې کړی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زما نوم کیپټن نظر الاسلام دی بیسیکلی زه مرچنډ نوی سره تعلق ساتم او طارق عثمان صاحب چې زما د سکول د وخت ډېر ښه دوست دی او چې د سکول نه پس مونږه جدا شو نو ډېره مونږه یو بل نه ځکه چې دی فیلډ جدا او زه بل خوا بل فیلډ ته لاړم د هغې نه پس ډېر د پس مونږ هم د یو ای کې ملو شو یو بل سره او خپل زاړه یادونه هم تازه کړل او اوس مونږ ریګولر یو بل سره ملاویږو او خپل هغه زاړه یادونه تازه کړو یو بل سره پرې ګپ شپ لګو قدرمند کتونکو زموږ سره خالد صاحب چې هغه د ډایرکټر دی د ودان ګروپ آف انډسټریز لږ پروګرام زمونږ ختمېدو والا دی او په آخر کې زموږ تاسو هم ستاسو بزنس حوالے سره مختصر سره خبره او نور کاروباری خلکو ته څه میسج ورکوي چې هغه واخلي میسج خو پاکستان لپاره دا دی خاص طور د ګورنمنت لپاره چې زمونږ هلته کوم یو برانچ دی او هغې کې لکه مونږ ته پرابلمس په شپینګ کې په کلیرنس کې کسٹمز کې ډېر زیات دي ټیکسز وغیرہ هلته لږ ډېر دي مونږ ته په کار دي ګورنمنت دا په کار چې داسې فیسلټیز ورکړي چې هغه لکه مونږ ته هلته کې د ګروکولو اپورچونیټیز لږ سوا شي او بل لکه زمونږ کسٹمر چې دي زمونږ ایکسلنس مونږ دا کوو چې زمونږ یو ایکسلنس وي زمونږ پروډکټ داسې چې هغه په خپله کسٹمر سره خبرې کوي او مونږ غټه غټه کپنۍ داسې دي چې هغه لکه د پایونیرز دي دغه کې ان شارټ پیریډ آف ټایم چې دی مونږ دا اچیو کو دا ټارګیټ چې لکه مونږ پوره دنیا ته انک سپلای کوو هغه ویسٹرن افریقہ دا کاغذ یورپ دے کاغذ ایشین کنٹریز دی الحمد للہ دا شارٹ پیریڈ آف ٹائم کسی دوں گا دا ڈیرہ اچیومنٹ دے ڈیرہ منا چھے ڈیرہ منا ڈیرہ منا طارق عثمان ودان سے خبر ہے تیرے ہوڈے رکھے اوش والے منگ ستاسو دا فیکٹری ویزت استاد دو ملگر اسرم ملاقات انوش والے پروگرام وقت پائے تا رسی او دا رہتا ہوا ہے چی پاکستان کے مطلب کاروباری خلقو تا بزنس مینانو تا که صدا سے مشکلات یا تاسو خپل میسج ورکول غواړي زمو حکومت ته ورکول غواړي چې هغه نور سہولیات ورکي نو دا وخت کې د پوره نړۍ خلک هم تاسو ګوري زمو د ملک واکدار هم ګوري نو که صدا سے خبرې تاسو ذهن کې چې هغه تاسو هغه ته هغه میسج ورسوي چې هغه سہولیات تاسو درکې هغه تاسو ولې شي بالکل بشک مونږ خو بزنس دا یو روزګارم دی خو مونږ غواړو چې د خپل قوم ډېر چاپېر چل د مونږ هغې خدمت هم وکړو د چا سره په کار باندې هم راشو یوازې لکه صرف انډسٹری نه چې مونږ انډسٹری پیسې بس ګټو او هغه چې دی بیا دغه کوو نه مونږ ته چاهي کې دونه مارجنز وي دونه څه فایده وي مونږ ته هغه فیسلیټیشن وي د ګورنمنټ نه د ماحول نه د سوسایټۍ نه چې مونږ هغې کې خپل کار وکړو مونږ ځان سره یو څو خلک په روزګار کړو د هغوی د خېټې ته د بچو خېټې ته دوه نوړی لړې شي په سهولت باندې یا ښه سبقونه ووي نو دا زمونږ ایم دی خو دې کې مونږ ته پکار چې مطلب زموږ حکومت ته چې هغې مونږ سره تعاون وکړي په دې کې اسپیشلی لکه څنګه چې یو عید مونږ سره تعاون کوي او پردي ملک کې مونږ ناست یو او دا د ښه په سکون باندې مونږ ماښام چې دی هغه ښه د شپې خوب کولی شو د هغې وجه دا ده چې دی مونږ ته فیسلیټیشن یو پراپر سیستم دی هغه سیستم چې دی هغه په پاکستان کې نشته مونږ ته لکه مونږ غواړو چې مونږ ته پاکستان کې یو فری زونز داسې مقرر شي انډسٹریل زونز خو ډېر دي
یو فری زون چې دی هغه اکانومیک فری زون دی او هغه دونه اکوپایډ دی کی گنجائش نشته ونه داغه سیستم داسې دی څنګه چې دلته کې په یو ای کې دی نو موږ غواړو چې زموږ را مټیریال د دنیا د ګټ ګټ نه راځي او راځیم داسې نو موږ وایو چې هغې باندې مونږ ته یو ټیکس فری زون راکړي چې مونږ هغه ځای کې کار کوو او مونږ هغه ځای کې هغه پروډکټ کنورټ کوو مونږ هغه انکس جوړ کوو یا نور پروډکټ جوړ کوو نو چې کم زموږ ملک ته ځي نو چې په هغې باندې مونږ څه ټیکس لاگو دے ہر سچ دے آگا 40% دے 30% دے مونگ آگا پے کو کچھ کم مونگا ایکسپورٹ واپس کو را مٹیریل سے مونگ پروسیس کو واپس ایکسپورٹ کو یا یو ای تھا یا افریقے تھا یا یورپ تھا یا پاریس تھا یا سینٹرل ایشیا تھا نمو واڑو چپا گے مانے ٹیکسوں نے نوی چا گا مونگ تو فیزیبلی نو داغے سا مدن برازی زمونگ دو سلور کسان با مونگ سر ہم وطن چلے آگا پر روزگار باندھی ہوئی اور مطلب ہے کہ امنگ تو پپائی کے سمار جن زوں بچ کی گئی ڈیر مننا ڈیر منا خالد عثمان مدان صاحب ستاس دا ٹائم نن منگ ڈیر خو ملاقات شو اور ڈیر خگر شو ڈیر ڈیر مننا اللہ پاک کے نور ستاس کاروبار کے برکت آش ڈیر منا جی قدر مند کہ تن کو داو دا نن روز خبرونا پشگو کے لالونا اور زمنگ کوشش دائی چی اخ پٹ لالون را بر سیر کو کم چی پ متحدہ عرب امارات یا پ گلف کی دی اور واقعی دخپل کاروبار دخپل بزنس سرا سرا د خپل ملک ته پارم ډېر لو کار کوي کم زرې مبادله چې زموږ ملک ته روانه ده د دې سره زموږ ملک ته هم ډېره فایده روانه ده او دا غزه په معیشت کې ډېر غټ کار کوي نو قدرمندو کتونکو دا یو ورکوډه شان کوشش و د خبر مډل ایسټ ټلویزیون چې موږ خپلو کتونکو ته هغه پټ لالونه راښکاره کړو او هغه ټول دنیا ته وښو چې یاره پښتانه چې دي دا ټیلنټ دي دې کې ښه کاروباري خلک شته دی او خ تعلیم یافته خلک هم شته زموږ خویندې هم چې دغه تعلیم یافته دي او ښه ښه روزګارونه کوي پروګرام وخت پای ته رسي اجازت واخلم سره د خپل ملګرو کیمرامین محمد روف منګل اسسټنټ کیمرامین اعجاز محمد او زموږ ټیکنیکل انچارج سمع الله حسن سره که الله ژوند راکړو پر روانه هفته به د یو نوې خپرونې او نوې میلمه سره ستاسو درنه خدمت کې حاضرېږم تر هغه وخته پورې خپل کوربه زمرد دمری ته اجازت ورکړئ د الله په امان.